د رشتې دپاره د رشتې دپاره دی روان شو. په خپو پیزار نشته، په سر ټوپۍ نشته دی، کمیس نشته دی، بره څادر، صرف یو څادر دی، په هغې د عورت پټ کړی دی، لنګې والې روان دی. هغې صحابي کور ته ورسېده، ور یې وټکاوه. چې ور یې وټکاوه د ده نه عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی عنه راووتو. وی هلکه څه کوې؟ وی زه خو نبي علیه السلام رالېږلی. وی څه له هغه ته د رښتې ویل که نه؟ وي هغه خوا ته د رښتې ویل وي دا رښتې دپاره یې زه رالېږلی، د رښتې دپاره یې زه رالېږلی. هغه ورته ته خو ته لږ ودرېږه، دلته لږ ودرېږه. عبدالله بن رواحه رضی الله عنه کور ته ورغی، خپلې بیبي ته وایي ای بیبي نبي علیه السلام زمونږ لور له رشته رالېږي. نو هغه ورته وایي ټیک ده که نه ما ته قبول ته چې نبي علیه السلام رالېږلي. وایي نه که نه ته خو لږ په دې دروازه کې ننداره ته خو لږ وګوره. وایي چې نبي علیه السلام رالېږلي ده نو څه؟ وایي نه لږه ننداره نو چې دې ښځې په دروازه کې ننداره وکړه، هغه یې ولیدو چې تک تور او غټې غټې شونډې او مخ د دانو ډک او په سر ټوفۍ نه، په خپو پیزار نه او بربند صرف یو څادر یې د عورت نه پټ کړی دی. وایي هله سړی د ده سره زمونږ لور ګزاره نه شي کولی. د نبي علیه السلام حکم په سر سترګو خو زمونږ لور به د ده سره ګزاره ونه کړي، بیا به سبا دی هم کپه زمونږ لور به هم څه کپه به وي. ووایه ورته چې نبي علیه السلام ته ووایي چې زمونږ لور له بله مناسب رشته راولېږته. وایي ټیک ده ټیک. دا سعد اسود رضی الله عنه کې روان شو که نه مې د لورې دا خبرې واورېدې. وایي مورې څه خبرې ځي؟ وایي نبي علیه السلام ستا دپاره رشته رالېږلې ده. نو وایي تاسو ورته څه وویست؟ وایي لورې مونږ خو هغه رشته رد کړه، مونږ ستا د بلې رشته وګوري. وایي وی ځکه چې هغه سړی ډېر بدرنګه دی، هغه سړی ډېر څه دی بدرنګه دی، ژوند به ورسره ونه کړي. وی مورې دې سړي ته مه ګورئ، دې ته وګورئ دی رالېږلی چا دی. دې سړي ته مه ګورئ، دا سړی رالېږلی چا دی. د کومې رشتې انتخاب چې ما له رسول الله کړی دی هغه رشته ما له د ډېرو رشتو نه غوره وه. د دغې خاوند انتخاب ما له نبي علیه السلام کړی دی، دغه خاوند ما ښه د ډېرو ښکلو خاوندانو نه غوره، ما ته دا رشته منظور ده. وی لورې مونږ خو ستا د وجې نه وي، که ته رضا یې بیا مونږ ورته هم ښه کوو. وی ټیک د سعد اسود رضی الله عنه وي نبي علیه السلام ته وایي چې دا رشته مونږ ته څه ده منظور. سعد اسود نبي علیه السلام پاله نبي علیه السلام باندې تپوس وکړ، وایي سعده څه دې وکړو؟ د الله پاکه پیغمبره کار وشو چې ټیک د ساله کار به وشو تو مهر به ورکړ. د الله پاکه پیغمبر که پکې څه شی ویس نکاح دی او مهر به ورکړه، څه خو به ورکول غواړي که نه. د الله پاکه پیغمبر دغه یو څادر مې د جرزان نه مې تاو کړی و. نبي علیه السلام ورته وفرمیل وایي که په مغزې نیمه کړو نه به ستا شي نه به د هغې شي، او که هغې له ورکوي ستا به څه شي او که ستا شي نو د هغې به څه شي. هغه یو څادر دی د ستا دی. وایي څه وکړم د الله پاکه پیغمبره؟ نبي علیه السلام ورته وفرمیل زه ټیک د مهر بندوبست درله کومه، د مهر بندوبست نه کومه. یو درې صحابه کرام یې ورته وښول، یو زبیر رضی الله تعالی عنه، یو عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه، یو بل صحابي و. وی په دوی پسې لاړ شه ووایه ورته چې ما له 200 درهمه راکړه. 200 درهمه دی لاړو، د هغې نه 200 درهمه راوست. خوا کې بل صحابي ناست و. وی هلکه وایي ستا کورونه شته؟ وي او د الله پاکه پیغمبر زما 2 کوره دي. وی یو کور ته یې دله ورکړه. وی د الله پاکه پیغمبره د ده شو یو کور د ده دې ته مینه محمد وی د الله پاک پیغمبر زما په یو کور کې ګزاره کېږي، یو کور د ده شو. صحابي و اساس راغی 600 درهمه یې راغستې سعد اسد رضی الله تعالی عنه. نبي علیه السلام ورته هغه پیسې واغستې، 200 درهمه یې ترې لرې کړلو او د دې لنګ په دې پلیس کې پورې ور وتړه، لنګ په پلیس کې پورې یې سعد دې څه به څه وایي ځکه نه چې دا ستا د ښځې مهر دی، دا ستا د ښځې مهر دی. او 400 درهم یې ورته ورکړو. ویې لاړ شه ځان له څه پوزکې موزکې واله څه کاري مړې واله معدل دی که نه څه سودا خو به اخیستل غواړي، کور دې په مهر او سودا ورشه غاړې دغه. ویې ټیک ده ټیک دی خوشحالېږي، بازار ته روان دی چې دوکان ته دننه کېږي که نه چې ځان له د واځه سودا واخلي. په دې کې به بازار په ډول غږېږي او اواز ورسره کېږي د ډول سره. ویې ای خلکو د الله پاک پیغمبر پلانکي طرف ته غزا له روان دی او نبي علیه السلام فرمایي چې د چا سره خپله اسلحه او سورلۍ وي هغه دې زموږ سره غزا ته لاړ شي، هغه دې موږ سره څه ته لاړ شي. مخکې زمانو کې به چې خلکو یو خبر ورته و داسې یو ډول به یې و که نه، نغاره به یې ډکوي، نغاره به یې وایه. نو سړی نغاره وایي او څه کوي، وایي د الله پاک پیغمبر پلانکۍ طرف ته غزا له روان دی او څوک چې ورسره ځئ ځان تیار کړئ. دی په دې دوکان پلې خوله کې خپه نیولې شه. یو ځل یې اواز اورېده غلی شو، بیا یې سوچ وکړ چې په درېیم ځل یې واورېد که نه د دوکان نه واقع شو. ویې ښه
سعد اسود به د بیبي سره په دې اور کې ناستي او د الله تعالی پیغمبر به جنګونه کوي. هغه په میدان جنګ کې او سعد اسود ته د ښځې سره ناستي. هغه پیسې راواخیستې چې کومې ځان نه د واده سودا له وړې وي، په هغې باندې اس واخیستو، توره یې کو واخیسته او اس ته وخته یو داسې چې پټ کې واس کپړه چې کپړه یې واخیسته، په هغې باندې دا مخ داسې وتوړه، صرف دا سترګې ښکاره کړې، نور ځان پټ. دې دپاره چې کو نبي علیه السلام مې وپېژني بیا مې واپس کړي. نو چې پېژني مې صرف سترګې ښکاره کړې، نور ځان پټ. ولاړ غذا چې غذا لاړ، اوس داسې غذا څه که نه چې په کوم طرف باندې د کافر دا سلې داسې ورته وایي، داسې دا تور په دواړه لاسه داسې چلی، داسې روان دی، سمه غذا. یو صحابي د بل نه تپوس کوي، هلکه تا څوک دی؟ دا خو ډېر بهادر سړی دی. یو وایي زه یې نه پېژنم، مخې پټ دی، بل وایي زه یې نه پېژنم. بیا صحابه کرام کې دا چې ته څوک نوی مسلمان شوی دی، ځان یې پټ کړی دی، ځکه چې دا کافر یې ونه پېژني. څوک نو مسلم دی، نوی څوک مسلمان شوی، نبي علیه الصلاة والسلام له وسلم راغی، د الله پاک پیغمبر یو هلک دی او ډېره خطرناک غذا، ډېر بهادر دی غذا ته. نبي علیه السلام کم دی؟ وایي هغه دی، ګوره د الله پاکه پیغمبره دغه روان دی، خو مخې پټ. چې نبي علیه السلام یې وکتل که نه او ده را توره داسې اوچته کړه، په یو کافر یې ګزار کو، نو دا تورې مټ یې ښکاره شو. دا توره مټه د دانو ډکه چې ښکاره شوه که نه، نبي علیه السلام ویل که دا په زما بعضې تور هغه ساعت داسې د هغه شکل زما راځي. دا لاس خو ماته د سعد اسود ښکاري، د دانو ډک لاس دی، تک تورو. وی لاس یې تر لوستې وکړه چې دی هغه لېږلی دی، ډک ما وات لېږلی و. دا دی چېرته راغلی چې هغه صحابي لاړو، وی د الله پاک پیغمبر تپوس کوي چې ته سعد اسود یې؟ هغه ته صرف غر ولګاو، بیټا صرف سر یې ورته وړګوي. صحابي راغی، الله پاک پیغمبر او سعد اسود دی. وی ښه د واده پرېښو، دلته راغلی دی، د واده پرېښو دلته راغلی دی. نبي علیه السلام سیکو داسې ده په یو کافر باندې حمله کوله، داسې ورلاندې وته او کافر به زورور شو، ګزار یې پې او چې ګزار یې وکړو، سعد اسود رضی الله عنه چې ووهو، نو د اس نه ښکته سلخه چې ښکته راته شو، نبي علیه السلام هغسې په وی زما سید کیسو، زما سعد ووه او نبي علیه السلام په خپله منډې کوي. چې منډې کړې او ورسېد ورله که نه، نو دا سعد اسود رضی الله عنه نبي علیه السلام داسې خپل غېږ ته راوچت کړو، دا مخ یې ورله ښکاره کړو، کپړه یې ترې پرانستو. چې کپړه یې ترې پرانسته، نبي علیه الصلاة والسلام د خپلې کپړې راواخیستې او د دې تور صحابي دا سک د وینو نه داسې پاکوي، دا مخ ولې د وینو او د خاورو نه پاکوي. نو سعد اسود د لاندې له داسې نبي علیه الصلاة والسلام ته وکتل که نه، موسکی شو، د الله پاکه پیغمبر ما به جنت ځان ته پرېږدي، د الله پاکه پیغمبره د جنت خورې مې به ځان ته پرېږدي، د الله پاکه پیغمبره هر رڼا به ما ځان ته پرېږدي. د نبي علیه السلام د سترګو نه اوښکې روانې شوې. وی ای سعده، زما دې په هغې ذات باندې قسم وي چې کوم ذات ته پیغمبر جوړ کړی مو تاسو نه یې رالېږلی، د کوم ذات چې سا له ما د هغه په قبضه کې ده، زه به تاله ګواهي کوم چې سعد د کلمه د رضا دپاره د دنیا نه تللی نه. ای سعده، زه به ستا دپاره ګواهي کوم، جنت به دې ځان ته پرېږدي، د جنت بوی به دې ځان ته پرېږدي، الله به دې ځان ته پرېږدي. دې ته ویلی شي عشق، دې ته ویلی شي محبت. د نبي علیه السلام سره عشق پیدا، د نبي علیه السلام سره محبت پیدا کړئ، په نبي علیه السلام باندې درود زیات، د نبي علیه السلام باندې درود زیات وایه. خفه شم د خپلو نوجوان، یقین بالله خفه شم، زه ورته وایم ګیته پرېږده وه، په دې کې ته ښکلې کولی، دا زما د محبوب سنت دي، دی چا پاک ني په مخ تېرو کاږي، هغه مبارک ویښتو د هغې نالۍ ته ورکوو کې په کومه نالۍ کې چې واړه به اوبه او دی په شیشه کې ځان کېږدي، زه ښکلې کوم، زه هم له هغې پیغمبر سنت ځمکې ته ورکوم چې کوم پیغمبر ویل، وی تر آنې پورې به زه په جنت کې قدم کېنږدم تر څو مې چې د ځان نه ټول امتیان مخکې له دي داخل، زه هم د هغه پیغمبر سنت ځمکې ته ورته وکړو چې هغه په زنکدن کې چغه ویله امتي امت، د هغې پیغمبر سنت ځمکې ته ورتاو کړو چې په میدان محشر کې به هر پیغمبر وایي نفسي نفسي، زما محبوب به وایي امتي امت. هغه پیغمبر سنت پر ځمکې ته واستاوه، ته په شیشه کې ځان ته وګورې، زه خو ورڅخه ښکاره شومه. دې علماوو ته وګورئ څومره وکړي په دې ګیرو کې دې کار ولې ګیرې سرئ الله. مونږ جنازو له لاړو، نو هغې جنازه کې مونږ ډېر زیات خفه کړو چې دې مړي له ورکړي که نه، او دی په دې کفن کې پروت وي او دا تازه جامه څه ته یم
او په دې کفن کې دا مخ پروت دی، قسم په ډېر خفه شوم. تا نه به په قبر کې تپوس کېږي چې رب دې څوک دی، ته به وایې الله. دین دې څه دی؟ اسلام. د چا امتي؟ د نبي علیه الصلاة والسلام. فرشتې به ویره دا فبند دي دروغ ښکاري، ځکه چې نه په اسلام جوړ یې او نه د نبي علیه السلام د امتي په شان کې جوړ. زه هغې مړي ته ډېر خفه شم چې دې مړ شي او تاسې جنتي کړی، او هغې مړي ته ډېر خوشحالېږم چې ورشم وګورم او دې په دې سپین کفن کې پروت وي او په دې کفن باندې ورته دا اوږده اوږده ږیره پرته وي او دا تازه اوبو څاڅکي پکې پراته وي. ډېر خوشحاله شم دغې مړي ته چې دا سنت ږیره یې په دې نق باندې پرته وي، وایي دا فرشتې به په خپله وایي چې دا امتي که جانات. د هغه سنت یې په دې مخ راغلي، دې شکل صورت ته یې وګورئ، دا د نبي علیه السلام امتي دی. هغې مړي ته ډېر خوشحال دي. زه خپلو نوجوانانو ته پام د الله دپاره دا ږیرې دا ږیره خریل داسې ګناه ده چې هر کین د سړي سره موجود په مانځه باندې ولاړ یو دا بنا در سره موجود ږیرې پرېږدی خلکه دا خوند کوي، دا زما د جاپان سنت دا زما د محبوب سنت. دا ږیرې په مخ کې هم ډېر زیات خوند. ږیرې پرېږدوئ که نبي علیه الصلاة والسلام راضي کوي. انشاءالله که د چا ږیرې دي خو دی مبارک مو شه، خو چې د چا نشته پرېږدو به ږیرې که نه لاس اوچت کړئ راسره کیږي. ږیرې به پرېږدو که نه انشاءالله ږیرې به پرېږدو. دا د نبي علیه الصلاة والسلام سنت دی. هلکانو دا ږیرې پرېږدي، د مرګ هېڅ پته نه لګي. دی وایي زه چې بوډا شم ږیره به پرېږدم. نوجوان هلکي تازه جامه څه جړی یي په چاپ کې او را روان یې په لاره اکسیډنټ دی. نو د نبي علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې به عمل کوو، د الله پیغمبر به خوشحاله وو، په نبي علیه الصلاة والسلام باندې به درود زیات وایي. دا څو واقعات د سیرت درته ځکه بیان کړو چې سیرت د نبي علیه الصلاة والسلام مطالعه کوي، د صحابه کرامو سیرت مطالعه کوي. د دین د اسلام دپاره ډرامې مه ګورئ، د دین اسلام د تعبیر دپاره څه مه ګورئ؟ ډرامې مه ګورئ. د سیرت کتابونه مطالعه کوئ. مستند کتابونه موجود دي د علما کرامو چې د نبي علیه السلام د سیرت نه او د صحابه کرامو د ژوند نه خبر شئ. باقي ما ته چې په دې چټ کې کومه خبره شوې وه نو زه خو لږ خفه شوم، یاره دا خو تاسو زیاتې کوئ. په دې مسجد کې درس قرآن هم کېږي او درس حدیث هم کېږي که نه، نو داسې بختور یې چې الله داسې ایمان درکړی دی چې درس قرآن هم کوي او درس حدیث هم کوي. بختور یې، قسم په الله چې بختور یې. زه وایم زه مفتدیان په مخ د ځمکه بختور مقتدیان دي چې داسې ایمان وله الله ولحلی دی چې د قرآن چې درس ورته هم کوي، د حدیثو درس ورته هم کوي. او دا خو بیا هغه ډېر محرومه خلک دی چې هغې ته کېږي او راځي وله. نو درس له د قرآن او درس له د احادیثو نبوي صلی الله علیه وسلم ټول به حاضر وي. دا محلي والا که نه، دا محلي والا لاس ټک کوي شابه کشاب، د محلي والا څه کوي ټول به په درس قرآن کې شرکت شو. داسې ده که نه احادیث مبادث او به راځو او د خپلې علاقې د علماو سره مینه کوئ. د خپلې علاقې د علماو سره څه کوئ؟ د لرې علماو راتلو ته هېڅ ضرورت نشته. د خپلې علاقې د علماو سره څه کوئ؟ مینه کوئ. حدیث مبارک کې راځي وایي د حافظ قرآن سره فرشتې ګرځي. د حافظ قرآن څه ګرځي؟ نو ستا د جومات ایمان چې ستا په کوڅه باندې څیرېږي، ستا په کوڅه کې فرشتې ګرځي. ستا د جومات ایمان چې په کوڅه پیرېږي نو ستا په کوڅه کې څه ګرځي؟ فرشتې ګرځي. نو د بل چا ضرورت شته دی؟ د دې ایمان کا د ده عزت وکړه. حدیث مبارک کې راځي، بس خبره راته ولومه، وایي حدیث مبارک کې راځي دا عالم نه دی مولا، دی به الله د جنت په دروازه کې ایثار کړی. جنت کې به څه کړی؟ جنت په دروازه کې ایثار کړی دی او دا خلک به جنت ته روان. حدیث مبارک راځي اجتمع العالم والعابد والواد کې راځي على الصراط بل روایت راځي على باب الجنه. جنت په دروازه کې به مولوي صاحب الله ودرولی. نو زه کله کله وایم هسې سمو خیال دی چې دا مولوي صاحب د جنت په دروازه کې ولاړ دی، د مقتدیانو پرې راشي او دوی جنت ته لاړ شي. یو بل ته به ښه سترګې وي چې سړی خو یې رانه صاحب ته کړی داسې دکه نه ده. خو په مولا کې صرف صحیح دي روپۍ را نو چې دا مقتدیان راشي او مولوي صاحب د جنت په دروازه کې صحت ته ولاړ وي، خو دوی خو به یو بل ته پوره سترګې وایي چې سړی وایي صحت کوه د سړی څه مو خیال دی که نه. نو دا مولوي صاحب د جنت په دروازه کې ولاړ دی به لږ پریشانۍ کې چې هسې نه چې د دې ځای نه مې الله جهنم ته بیایي. نو الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای مولوي صاحب، ای قاري صاحب، ته مې دې له نه یې ودرولې چې تا جهنم ته بیا الله څه له دې ودرولې؟ خلک جنت ته ځي او زه د جنت په دروازه کې ولاړې نه که نه مولوي صاحب. دا نور خلک یوازې جنت ته روان دی.
او چې تم یوازې جنت ته ځي نو پته او په دوی کې خو پاک فاتره الله څه وکړمه نه ته به ځان سره نور خلک جنت ته بیایي څومره بوځم 10 تنه نه 100 تنه زر کسه نه لاک کسه نه څومره تعداد معلوم نه دی. الله تبارک وتعالی به تو فرمایي هر هغه انسان د ځان سره جنت ته بوځه چې ته ورسره مینه کوې مینه چې ته ورسره څه کوې تعداد معلوم دی نه تا چې د جومات د امام قدر کړی عزت کړی احترام دې کړی نو چې الله تبارک وتعالی ورته وفرمایي ځان سره جنت ته بوځه چې څومره دې خوښوي نو هغه به په کتاب پرېږدي نه پلان کې چې خو ډېر ښه سړی و زما به یې په جومات کې ډېر خیال ساتو د چای ډوډۍ به یې ډېر خیال ساتو الله فرمایي چې څومره ځان سره بیایې پوځه نو دې پکې ولې ته بیاو داسې ده که نه ده نو د مولانو سره مفته مینه کوئ پوکو به جنت ته بیایي پوه شوئ که پوه نه شوئ د مولانو سره څه مفته د مولانو سره مفته مینه کوئ مفت خو به د ځان سره انشاءالله جنت ته بیایي داسې به کوو که نه کوو د خپلې د علاقې د علماو سره مینه ساتئ محبت ساتئ د جومات د امام قدر کوئ حد درجې قدر کوئ چا چې د جومات د امام سپکاوی کړی دی الله د هغه نسل د علماو د حفاظ علما هم مسا او چا چې د علماو د جومات د امام قدر کړی الله د هغه خاندان کې عالمان او حافظان پیدا کړي دي. الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا